کوم پکې د فلمونو دومره فټوال ته کټه کټه پوسټرې براتلی اوس پکې راځي یار د اخبار کې خدای دې تباہ کی دا سوشل میډیا نو هر څه غیته ورواړو اخبارونه ټول را لمن کړل تان خوشا سي خور او پروتې اي هاي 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 یاره خو یو خو دې ځواني ډیر تنگ کړې ما توبه خدای را کوم ځواني لورا دا تا تکاری نه دا ځواني د ځواني د دې ځواني نه د مچانو شړه مچان په ناشتي ځواني نه ځواني مرګي دا ځواني مرګي دا ولې تاسو شي یو سندق د نه نو چتی کی ځان نه دی کولی جوړ کړی دی سندق سندق صد به منی جی بوجا دا چتو په دې شاه په دې مټو باندې بس هاو دونی من بوجا او چته په دې مټو هاو دواړه مټو کنه هاو د خدای په ځل سره دا یو لاس دا چې د سکیږي کنه نو پورا ریل گاډی چې ده هغه مغزی کې سٹاپ کیږي دې ته ټیکنیکل دغه وای ښه خبره ټیکنیکل هغه ټیکنیکل وای نه ودریږي ستاده وای نه ودریږي دا چې والا طاقت ده طاقت کم طاقت کنه دا تا تکاری نه طاقت اوه مکه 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 او کار دی خو جله کا ساده دی کنه وې زرو ګوره ګری باډی روانه ده باډی دې نی بیا نه تا ته ډیر فخر دی چې ستا مټو کې ډیر زور دی شکر ده الله الله به کی پیدا کړې رورا رازا دا غزا دا میدان سو کما رازا پنجا لڑاو تا سارا آو خدای اور رسول تو ګوره دیو زما په مخ را لګي سبا را وایي نقصان شوی اډو کې مټو کې وایي ماشه خدای دې خر ته ټیټی ستا خو سپیر پاړم په شوبه کې نه خرڅيږي نه نه وایي بیا بتاره لاس د کمالو اډو کې ماته دل پرې دا پنجا و دل تما سا جنگ کا رازا دا غزا او دا میدان کو دې بیل له ټولو باندې به دوت پتیس کې هله کدو د شپې جر د خوب لیدل نه غړ وړ ها او خبر هم غړي وړي کی رازا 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 چلو دسکا لاس دسکا مخ کنه لاس دسکا و من کنه دا استاد یعنی مکا و دا منګه کړی اجازه ما را زه ها ها راجا ها راجا کنه یو منټ یو منټ یو منټ یو یو منټ یو منټ ابوی غټا لی و ها ها بخله اے ها ورک زور ورک زور شابا تکړه شا یو منټ یو منټ نه نه دا به نه شروع حقیقت دنیا آباد ہے او کنه که دوکا دوکا دا پخوار وانه وی نو ما خو ورزی کی دوکا خوړلې ده نه نه خ خلق ما ته پیښ شوی نه ها او تاسو کار نشته خ خلق سره کنه بس نو دلته خ خلق نشته کنه چا څه مطلب دې په لدی وی کنه خ خلق پیښ شوی نه دي دا منګ درې وانه درته لاکوان کار نه ته خ خلق نه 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 زمنګ دلاسو خو خدای شکر دې غری په نوکری په بحال ناشتي یعنی کمنګ دې شیطان ته کوم اج خدای په دوه ورځې کې بيجته هاي نه نه پتی راوړا یار دا دې تیارو ما عوامي بکل راځي ها عوامي بکل راځي عوامي را روان دي او هغه تیز ګام خو تیر شوی ها ها هغه نه نه لودل ته ولا درته پلی سټیشن باندې هغه تیز ګام څه ته وای ها ها نو دومره تیز کو جلا مونږه مزدوري ځان سره یوړه نو بس سبا وګونو حالات خراب دي نن سبا خلک سامانونه هم نه راوړي کنه ګرانی دا سامان مامان څه دا والا ټیټی ها واه زنده‌باد نہ موسکل موسکل ہے نہ تارے نہ رقم دے دے پیسے ور کویم او زینی تور مانی فیرنگے دے چاتا ستم نہ کی کرا نہ تو ولی وس دی وس کنا نور بسوم نس کی دیر چے مس کا رنگ بدی تور شی یرا بلو رس دی دلے مدو گرا دا دریٹا کی راوتی دا مانی او ہو دا خو ٹھیک شو وس خو تور شی وی نہ نہ مالا پکوڑیں پخولی اگا چان ما سیو سنڈن نو اگا ٹول تیل دی خوارا ٹول تیل اللہ سے ٹول شی زرے یارا وا وا پکوڑیں پخے او کل نہ کلا کرے بکور کی زال بخلا پخوما ہاں دا ډیر مزه کې ډیر فن کوي تا خو بچر ته پخلې نه کړې منګه پخلې هم کړې ده خدای شکر دې باران وریږي او دا پکوړې او سموسې پخېږي فن کوي
ها کوجی بخپل خرچای کنه علا خوان کوي ها دا غوختو علا خوان نه کوي هغه کی بیا ځای کنه ها او کنه ها دا واده ورېدل ها واو تاسو دواړه خاص تور باندې ها او ځان دې وښتو ها نه نه جانی دا پکوړې ته ځان ځان نخوري ملي نه وروړي یار نه نه مړه دا مې اورد په شپه سي وګې شو منو باغ بار ته ول ټلم بندو نو مې سنشت نو بخپل مې ځان له کور کې پخې ها ایمرجنسی کار یار ها او کنه ها اے اغلم یو کپ چے دودھ پتی ور کا تیم پخپل اوس کا او دے درے کپ دودھ پتی پیسے بتا ور کے زکا چے بیل پنجا دے بیل لے دا یارو کے بے ایمانی دی گٹھری دا بے ایمانی جی شے اولی جنگ کی بتا تا سو کو یو منٹ ودرے گا تب ودرے گی دے نشتے ہو با کئی جو بنو ودرے گا ان ولے ودرے دلی زخدا دی جارا والے سے مقابلے لا ٹیکنیکل مار دیتا وے ٹیکنیکل بس تا سر صرف ٹیکنیکل دی نور دا سری زم نشتا ہاں نو بعد تورا دنیا پ ٹیکنیکل مان دی چلی گی زخدا دی ٹیکنیکل پ منگے اس دکی نو بیا من سر زور اور ٹیکنیک دواڑی بیا تو گورے سنگ دی اس مکی سمکی لا رو گم ہا زا دا گز او دا میدان پتہ بیا او چلی گی ہا بڑا اللہ دی خیر کی ہاں لیکن شکرام دی سٹیشن تو خود سے خوش خوش اپروپ تے بس سٹیشن ب خوش زکی زکا چنن سبا گرانی دا نہ سوک د کور نہ اوزی بے پزولا نہ سوک بے پزولا خوراک کئی نہ سوک بے پزولا مطلب دے چی چا سا تعلق ساتھی جگہ چی گرانی دا گورا وڑی کم جیتا اور رسے تل خدا پاک دی غریبانم سلام دا غم دے زمن کی گرانی دا زمن دا خدا شکر نو باسی دا خدا نے ایک بختہ چرتا دا بار ملکوں نے سوک راشی دا غینہ تا پوسو کہ جی بار ملکوں کی سہالاتی تا تا بدا خپل وطن جنت کاری دا دوبر ارزان وطن دے ها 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 دا ته دې امارات دلاشه دي عربو دلاشه زه ته له مت یقینو کا په یوونی ما درهم باندې دا د ابو بوتلو نو 100 روپے شو دلته پسولې په 50 روپے دلته روټه پسولې په 100 روپے الته په 45 نو الته گرانی دا دلته گرانی دا الته گرانی دا جانی بیا زمنګ وطن جنت ته ظالمانو ها دا خلق ناشکر دي په دې ټیم شکر نو باسي چې نور گران شي بیا وې نور گران شو خو په دې ټیم موږ شکر وباسو الله به نورم خکته کی ها واو واو بس ځان له تسلی نه ور کوي تسلی یعنی سي هر وخت یقین کو تسلی دي کیسه خبره ده وا نو بس چې تسلی ځان له نور کو دا خبرې نه کو چې موږ من نور بس وکړو یار او کې د رزق وعده الله کړی دا خدای شکر دې درې ټیم خلو سلورم ټیم امراکی زینی وخت کې دومره خلو بس دا شکر دې کنه ضروري چې زه موټرې والم او مرسیډیز والم او بی ام دبليو دا چیزونه زه والم بلا وتر او ځان خان جوړ کوم زه بیا ویم چې شکر دې الله نارورا په هر حال کې شکر دې الله انسان ناشکر دی زه خو نیمه شکر دې الله ما خو چرم نه دی وی زه ناشکر ما ما سر دانی شه دانی په دې بوجو چې تولو کې زه خوشاله یم ګوره سړی سره چې سایکل یې کنه غوي موټر سایکل راشي چې موټر سایکل راشي غوي گاډي راشي چې گاډي راشي اغه وای دینه خ گاډي راشي چې اغه خ گاډي راشي به وای چې را جاز راشي ماسره پیښولې ګوره ګوره ټیټی سیب داغه خواہشات تی چې تا د سمینه بده تاړی ها چې خدای صدر کا پاغي شکر اوس کا یورل با الله نه غم درکی اب هم درکی تخپل مهنت کا لازمې خلق ورپسې ګړی وړی شروع کی ها هاو ته ګوري نه لا هر اوس په اقبال نو داسر راځي داس خبر نه لا غ مړ شو غه مړ کو غه مړ کو یو پټه به یو جیرب زمکا به یو دو جیرب زمکا به سم نن سره پس مړ کی ولې رورا دا دی ولې وجه دا خدا غز مکا وخت ور کړو تا ولې وجه واغه صبر نه کړی دا غ خپل جون بیا در پدری ازمکا غ تم نه پاتې کیږي دا دا خدا الله کارو نه دی رورا الله په خپل کارو نه خپل ما خیر کی گاړه راغه گرم چای گرم چای اخبار والا دا کپونا روڈ الگ زر زر موبائل استعمال کرے تا تو سب پتہ دے چ ٹچ سو تو وای دا تا لے در کڑے چا دے را کڑے نا خستے میں دے پے سو اس کو اور سن تو وہ دی کہ غلط بٹن نو ہر سبے ڈیلیٹ کڑی ورے بلے غلط بٹن نو ہم پوئے گما پے تا پچان تا کو نہ من نو چ تار تا سب موبائل سٹا ٹچ نہ نہ ما مزے پے سو کو مڑ دا ماڑو پکار نے موبائل میں سکوں
نو زمانہ زاڑہ زمانے خلق ہستے ٹک ٹاک پگی لگ رہو با ٹک ٹاک تے ٹک ٹاک نہ نہ جو ٹک ٹاک ما ہاں ارے دی انگریزاں جو ٹک ٹاک اگل گرو باسا اگر ہو باسا ہاں واہ اے داوا اجے رہو اٹھا اور گست اے لو کرے ایسی نکلی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اگر آپ کی عمر 40 سے زیادہ ہو گئی ہے ابھی تک آپ کی اچھائیاں آپ کی برائیوں کے اوپر غالب مخ کے لاڑا ویڈیو ڈیرا خا خبر ہے پکی ورا دے ٹک ٹاک کے خدا لو بے مو بے ارسشتا وہ ڈیر خی خبر ہم پکی راضی خا ما خی خبر دو پارا دا ٹک ٹاک دے کے ساتھ لے دیا خو زندہ بابیا دے گٹھلی دا عزقا خو زندہ ٹک ٹاک او کل مسامن پی کوا بس بس السلام مرحبا علیکم مرحبا وعلیکم السلام دیر خوشاله اون دپلار وادون دا حبیبی انسانن باقاعده اون کارنګ هو خرم دا ستاسو اندازون دی وخت کی زما دپلار واده څنګه اون او کنه زبان دل میز اړه وی نو دوم نه غډیږي خوشاله ما ویل کچر دپلار واده دی دی یا لکه ملمده ملمده دی خوشا شیخون شیخون حبیبی سیټون سیټون کی نون دا پاکستانون یس سٹیشنون کنا یس یس زما غور نکما تا د دې بار کې ډېر ډېر کسی اون کو او لانګ سبجیکټ لانګ سٹوری یوزن دې سٹیشنون یعنی زما غور نکا زما نکتا ویلون هغه پاکستان تراتلن راغلی اون ها دلته بیا غټی زیات ګرځې دلی اون هر قسم هغه سره خوراکونه کړیو گاڑو کے گھر سے دھریم او دا پاکستان ریل گاڑی ٹرینن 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 یس یس دا دبئی نا ٹرینن ہم راتل شروع شو نہ لا فی الحال ندی راغی دا پتہ کم جینا دا ٹرین نا را کوشو کم جینا دا تا گاڑی نا را کوشو دا کم جینا یا اخی دا خو اس دلتا ون دا نمائش دا پارا ولاڑن دا خرابن زنگن آلوداون خود سٹیشن یو نخاون نخاون ماڈرن ماڈرن زوڑ ماڈرن نو ولاڑن نو اس دے کے انسان نتلون سفر نون منا اس بتا سو سرن بہترین بہترین ٹرینن ہاں نہ نہ اس کو ڈیر ڈیر بہترین ٹرینن ڈیر تیز ٹرینن چرتا ہوں زخم دیون زخم دا دی گون تے رور کے راغلن او دے پکم گاڑی کی راغلے خدا پاک تیز رو کی نہیں راغلے چیشے کی راغلے اون مال گاڑی کی راغلے مال گاڑی کی غلے شو مال گاڑی کی مال اسا ڈیر دے زما خیر دے گون تے ریلون سیم کلرن سیم کلرن کنا یو کرنوں او سیم بوگے اون ہا بدے تے پولیس والا ڈبی تو ور خطے دے ہا ہا خیر خیر بہترین ریل گاڑی اون پاکستان جب دیو لے گن جب دیو لے گن مان کون نی دلن اس براشی زما غور نکتی کم کی سزا ما نکتا کون اگے نہ پس بیا ور پس بل نکتا کون او بیا اگے نہ پس زما پلار تا کون اگے کسی چ ما تر رسی دلن ما ایرا ش پاکستان قتلن غاڑن نہ نہ پاکستان کھلے ملکن کھلے وطنن موسمون ڈیرن فروٹن ڈیرن سبزیان ڈیرن
وبون غرونه اون هوټل کوینه مالیدن خودا هغه دریاب کې هغه چې کوم وبون شنیشنی زمانی کما ته ویلون شنیشنی وبو پزې باندې هغه کې پلاستر کون او ورکی هغه ډبی اون د جوسونن هغه غندونن او د فلش ټولی وبو سین ته ور برابرولن اصل کې منګ ډیر بهترین کومن ماشاءالله منګ کیر کم کرن سبحان الله واه او رشتہ تاسو راته وینه اون خداب د پختو هر خبرې سره اون لگاو بس عربي ساده دغه پیږي شیخون برج خلیفہ هون برج خلیفہ هون الحمدلله مننا خواهشون برج خلیفہ ګورن خواهشون برج خلیفہ ګورن برخاتلون برخاتلون یس یس سره برخاتلون سلطا ګډې وړاول ګډې دی غر کو او باقاعده دی خدای غر کو په دوبه دی ګډې د کمر علی مړه یی راز اسې دی برج خلیفہ مان سړې وخه جو ګډې وړاوي کنه ډیرو کل تاسو جګ خدای اکسیجن څه پی جانی شیخون ستاسو پاکستان ته دراتلو مقصدون زه دلته بازان نیولن پس راغلم نو نیولم یو دوا دانیا غستلن ها باز دی اخستی پسون باز هغه خډیر ګرانون دولکه درهم کولو بره درهم ها لسنګون نو بس هغه خو هوټل ترالون او چکون نو هغه خو ټپوسانو خاتون ها نو تا ته اون په باز کې او په ټپوس کې فرق نه ښکارون یا خي زمان زمان نو کرن واغستلون خا خرید و فروخت نوکرون کړین بس ټیک دې زګه چا دوک کړه له لکه پیسې او بهر ډیر تیز نورن ما خو دا چشمه ونا چولن کنه نو چې هوټل ترالون او چشمه کو ذکرون سم چې چک کون هغه ته رنگ ور کولن هر وزر ته رنگ ور کون وزر دا وزر دومره پلک وی ته کړي توخته بازه کی پیدا دی حبیبی یا اخی تاسو په دبي کې اون تاسو ذاتیون کوی شتاون تلون بشمار کویون ها بشمار کویون زنده باد ګناون کیناون منخ پورا کیناون خدمتون کیناون خاکسارون مسکینون انت مسکین دلتا تیل کوی لا تعدادن نو به یو کوی پاکستان ل ورکه کنه چې دا پټرول ارزان شي غرق شي وی کنه دومره ګران کړی دی خدای تعالی سم کا ټول کوی وچون حبیبی سوون کوو کې تیل اون کا ختمون ډیر تیل پکې اوسمون ها خو هغه رنگ نون څنګه چې پخواون ولی اوسې رنگ بدل شوی دی کم شوم خو بیا هم مونږ تاسو وطن تا پاکستان نیم پنیما مفتو اور یعنی فری یعنی خیراتی ورکوم خیراتون پیٹرول پاکستان نو پاکستان عادتون په خیراتون نو په مونږ خو زارش نه کزمو خو پوسټی کې نشتل مونږ جی کری تلاجو د پټینا ټماټر نو نو د اور په بای الګا دومره ګران ونی وی پیٹرول ګران شي خدای دې غر کنو پیٹرول هم ته ګران شي تا په پټی کې ټماټر ګران کړ شیخون دلته خو تبعی استلون د دې نه د سر د طرفه لالون د دې پټرول د لاسون چې کوم خبره کو وای پټرول ګران شو دا الوګان والے ګران دی پټرول ګران شو دا والے ګران دی پټرول الوګان والے په پټرول باندې غټي یار تاسو ولی جاړون اصل جاړون ګرانیو نه حبيبي دنیا مستولن نو پټرول وی ګرانون ګرانیو پروانون تاسو ټول فقیرون مسکینون او خیراتیانون تاسو ته ګرانی سون چرته خیراتون واخلن او قرضی اخلن او تاسو مزیون تاسو خو مزیون مون ټول کویان تشون ویان ټول تشون تاسو د مستو د لاس تشون زمون د مستو د لاس تشون او تاسو له نیم نیم د اسې در کولو د لاس تشون نو اسې درګ اسې لګې دی اسې چرته ور کوي بابا اغستلون پیسې پاونډونه ډالرز در کون سو بابا اغستلون الته راتللون کارونه تاسو کولین ف
فوجیان ستاسو والتا رات للون ستاسو دفاع کولون ستاسو دفاع کولون نو مونگا خرچ وزول ندرتلون نو مونگا خرچا ورکون دوم روزگار نو نمارا عربیون مونگا خرچا ورکون آها ورکوی بنوالی سا پاکستانون دبیون دوستون کلاکون کلاکون فضولن بیس فضولن حبیبی بیس فضولن دا اوائیون کی پاکستان نبا کلا واپسون واپسون پیسی نیو خرچون ٹکٹ ہون درومون ٹکٹ ہون درومون گپ لگون حبیبی گپ لگون ماسر ویزی ہون ویزی ہون خب ویزیم دیو سر لکه او دا خود کار سره ده یه ره چرت یو ویزا را لگو را و دسته ده تیلو کوی مانده از ما دیوٹی و لگه وی حال تانا بازی لگ لگ خرسو مکنه اینه دی جینا دی نیت خراب تیخته ده غرک تاله بس ویزا در کیا دی خواما تره گو گورم تا سار سار شیشه که خپل نامخ کتون آو جی آو بلکل ار و رس کتون ضروریون آره راست ده مخ کتون شیشه کی؟ اوقد چگا واهون داشتی؟ اون داغ خمام میلون چه دیسنجا دوبه تطلون؟ اون دبی مسکینن مسکینن بال بچه دارن مزدوریون یا خی ماتا دیر مخ که ویلون چه پاکستانیون کلون پاکستانیون مسکینون غریبون نه بیبی نه کلون پاکستانیون غریبون نه ما تو برا ستاسو وزیر اعظم غوختون یوم صبر وکون غوختون زمون دا وزیر اعظم نه غوختون سړیا قرضه غوختون قرضه ډیفینیټلی قرضه غوختون سود سره در واپس کوون نه خیراتی نه درا کړی او کنه او حبیبی سو سوزل قرضه په اغستون او بیا واپ رستو معاف کون کله واپس کون پاتې رالو یار څه شی معاف کړی وسا پورې مونږ تا سم معاف کړی دی صبر وکون دا مشر شیخون تلیفونون یا شیخون وایون هم پا پختو پویگی آو رازلون خواه دنن راتلون اخپلو که عربی نوی اخپلو که پختو وی خواه ها او پختی سو دیر از جات ایج دکڑی دا خو ما دا کاری دوبای نه چار سدین را غلی دیر از جات ویزیون ما سرون مشر شیخون ویلون چی ترس دلون خواه ما ورتوی چی زازرون فکرون نه شیخ مشر شیخ فکرون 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 نو دل تا ما تا داسی زیون او خوین چی آل تا خلق پیسی ورکون پیسو والیون تاسو دیر غریبانان استاسو خلی نه ما تا پتا لگی دیر نیسمنیون نو تو تا نور ورنیز دیشا و استا خلی نه پتا چلی گی نیسمن دون ام علمه دیزه که ورسر که ناستا ما استا دلاسه منگ تا سپیرو بید دهی دیگر که دا پرنه خواه خواه کن دا سو کن چه والون چای نجی نا دا دل ری تماتر خرسی یه لکه پیاله چه خور که ملمه دیگر چی والا ده تا تکاری نه یار دا سنگ عربی تا تا خو چه نسکی دیر بتمیزون استادا یو مکولی دا سشیم نه نه خیرون بچپن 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 شیخ حبیبی یا خیر دل تا که نوکری هون آو تا نوکری کوری غواری هون الحنول نما سرشن زان سر بدی کولی کم سامانون اوچتاولون دی مزدوره که یو بیل خوندون شیخون یو دیر مزهون خلاوتون زور لگون بیا خوراک کون یا حبیبی ما تا سه ضرورتون در نوکره کولون زمال تا کویون دا کویان دا تیلون بیشمار کویان دا تیلون تا سر ریلگاڑ اشتا یو کویان که چه نیم نیم کلو تیلون انو پنزوسو کالون پاکستان لدیرون دا کله چې باران وشي نو ستاسو د تیلو کویانو له اوبه نه ورځي دا ټول هلته باران کوی کې کیږي عینه بیا پټرول جوړوي پخپله قدرتي جوړوي مکس پټرول خرڅوي اوبه هم پکې خرڅوي نه دا ځکه بله ورځې زما ګاډي پټاخې وال د دې پټرول په ځای کوم ګاډی راکې ګاډی ګاډی شیخون بیٹون کینون کینون ګاډی اون ودرولې اون کی نه اون پکې وهلې اون
خدای تا وګوره یار هر وخت چې وایي چې ګرانی دا ګرانی دا ګرانی دا او تا نه چې واړو دومره خوګي دومره چینی دی بګه چوری ظالمه لکه تا نه چې بوره اسیب دلته پریخی دا نو سو کما کلوی چې خوګیره له جوړه کا کلوی پیکره له جوړه کا یو خبر خوستاسم نه دا نه چې جوړه خو برابر چې جوړه کنه شوګر کا خو به زپره دا مړه د سکار کوا دا شوده چې راوړې کنه په نو دینه دا پیرو الیکشن ته مال سیټ تا کوا دی بریتو له لګور کوم چاویل پیرو چې بریتو ماندی لګیا کنه نشونمای حقیقی دی بریتو کتاله مونږه میخي موساتو کنه او کوچ ماسته پیرو وی ټول درکو بیا دیم پدی مخ نور ناراضی اومده کسی وای دا قصه به ولی بدسی ولی ترا کا یار کیس کی ها کیس کی راوړه او راوړه ته دا پلان نو کر دی ما راشه یو سا وای راوړه نچ تپوس کینو نیکی کینو پورا نیکی وکا کنا جانی لگ پجیبم گوتھے وینو یار نرمال پدا بش دربا کما دان دلا والا التنا وای پرې راته خوځاو وای هلکه دا څوک د سم انګريز ده ریګې دا مخونه غوایم غرق نه کړ وسته کې نزان نو ویشته دا څه کوي اسی اسی مې دا وختان لګ خراب شوی دا مې جوړولو یار سمارټ سړی چې دې کنا وخته دا شټ کوي لګ شانتا هالو آیو اسی چې مو ماتې وای پرې راته خو زه هو ماتې ویلې اجی هالو هالو آی ام جولی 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 آی ام Titi Mushtaq, this station master. You know master? I don't know. Yes, I know about that. But sometime lovely people come here and my heart is there khushala. Khushala? What's mean khushala? Khushala. Khushala means happy, happy. Oh, happy, happy. I am happy. To from, to from? I'm from London. London, ha yes. Ha ha. London, Raghali. London, Raghali. England, England. Yes. Ah, English, da. What's your name? My name is Jani, Jani. Jani. Jani Junction. Jani. Aga wahi kana. Oh. Aga Punjabi ki wahi kana. Jani. Jani. Aba Pakhtu dumra ne pi ki tor sara Punjabi shuru ke. Pakhtu. You speak Pashto? Lag lag. Oh, lag lag, yes, yes. Lag lag. Okay, khair, the dear Abhay Manga Pakhpana Kuhu. Oh, yes, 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 yes. You, ta from? I'm from London. My name is Julie, Julie. Julie, Julie. Yes. Julie, Julie. Mushtaq. Ti, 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 ti. Ti, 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 ti. On khati kana? On khati kana? No, baso. ماشاءالله جی کله کله خیسته د خلک راشینو غټ غټ سړی ونه خلیزت د کم باغ ته پرېما پاکستان ته څنګه راغلی پاکستان ته ز چکر ته راغلی چکر خخ سه سپاړی نه یس یس خلک د دې لندن ته ته لندن نظر ته راغلی خودل تر نېچرل بیوټي آی لوف پاکستان ګډ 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 آی لوف کوم پاکستان وای هغه چې د خلینو دی نه خېږي ته پاکستان زه خدا نه هم چې آی لوف یو ورتوم نو وګوره او کنه بوټان هم د سيدي جوړو کراټي هم زده کړی د سترګي به در نوري وړي کړی یو لايك ا ویری هانسم مان می یس وودري دل دی خبره دی هانسم مان یس خبر سی ویل سی ویل صحیح لره نه کولی کار وزن او چتاول والا ورس مین کولی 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 دیس از کولی سامان او چت کا لوډر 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 Isn't the loader? Yes, yes. I'm here. Wali, loading is the good job. No. No, zor gwaadi da se tili kawale amlishi. Do mani da bo jaye de aur tasha jaadu la chota kade wa. Aur bi adre aur zimla ki daalo.
منګه دونی من منی ز بوجه په شا چتو اغه نه تپوس خو کا یو نو ملا کې دړ یس یس بیک باون یس بیک باون یس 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 د ماتین دا فارغین نو تا ولر څنګه دی سټایل سمارټ مین یو نو یا مخې ته راشه د موږ سره ډېر تاوي کتاب پس یار دلته راشه خا خدیزي کې کېنم دلته کېنم موږ دې مخامخ نه دغه منځ کې بکېنم ځکه چې سړی خطرناک ښه نه نه بالکل خدای دې ټیچر راولي دې ټیم ځکه چې ته نقل اړېږي ټیچر اسوګ د ټیچر د دې کېدل والا فیانسي فیانسي یو هاف فیانسي یا یا ماشاءالله یو ار ویری لکی مان ثانک یو مام د ختم بیوټی پارلر کی جوړ کړی دي دس دس از نېچرل هیر سو پیسې په لګی دي دا زما خپل وخت دی خپل دی کنه خدا ډرایا نه مرایا نه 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 دا خپل نېچرل هیر دی خ نېچرل جی سیم ټو یو پټیکا ستا ګوره صرف بس اصل کې د پینډې اوبر ټیک نه دی لکشان دا لوتی دی جی دا نالا لې پکې لګه مکسچر وې دا کنه لکشان نه دی ډیر لوتی دی او پټیکا و صرف نېچرل پاتې دی هیر تری دی ګوره ها ها ما بخا ته دی تاسو نه ډیر مزیدار دی مزیدار دی اخته هیر ا رنگ ستا په شان ته دی اخته ها چرته ور کوټی والی گیو بل نه بیل شو خو نه دې غیر کم تیر له خور کیس ها ها نه نه مزه بلوا ما خبره نه وکړه وې ماشاءالله یو لوکینګ می ګوره ګوره چې زه د کتلو پیسې نه لم آی یا الله زه دې دومره خسته ولې جوړ کړم ما دې ته پرسنل ویری فانی مان نو نو بیگ ویری بیگ فانی مان یس یس هغه د کتلو پیسې نه اخلي لکه مخ ور مخ کې هغه د ټوکلو پیسې نه اخلي یا دې غره کې غره کې په کلات ته ولې سوځې یا ته فرست ټایم پاکستان از ا فرست ټایم پاکستان ته رالم اوکے ویلکم ټو پاکستان پاکستان از ا بیوټیفل کنټری and a beautiful railway station and beautiful people khalk tawai the people pasi magar da ki pati dra mati kama mada yaar you see nishtarabad peshawar what's mean nishtarabad nishtarabad like a town okay little small town. Yes small town and very big munafiqeen you know munafiqeen you know munafiqeen no munafiqeen is the big guys is the bakhtawar logging in peshawar okay aw shukran matlab da allah shukr de ji ta na de ri dre kha you are missing nishtarabad yes you are missing where is nishtarabad nishtarabad in the so what the a chersi hotel کی انا مک منډی کې ده ښی چرته نشته آباد چرته زبا زم ګورم با او یس مست سی زبا دې بو زما خیر دی ها خرچه به تک خډ پونډونه به راوړی کنه به غیر راوړې دې ډک دی ګور دا هر چا په پیسو ستا نظر کنه چې بس دنه وانه څنګه کوم ستا شروع د ویزې نه کنه دا وانه نه نو مړ یار ته ار از ما خبره تا ما دې بدل کیږي یار یو کس ظالم دا څومره تنخواه چې تاري دادل ډیره نه کنه ډیره نه ده کنه ماشاءالله دې ته وچ بار کافی یس کافی پی جنې مو کنه ها واو تور چه په زیاته کا کافی شو نو بلیک کافی تور کافی الپچینو کافی نه پی جنې دا غریب نشته دې سټیشن نه بار نه ته کوارټر پولیس دی سیمپل ٹی سٹال اونلی اف سیمپل پیپل یو ار وی آئی پی کم ود می شکر پڑیاں تا دی بو زمال تا در ماندی دودھ پتی س کم واٹس دودھ پتی دا دودھ پتی صحیح مطلب دس از کافی پلار یس یو نو کافی پلار یو نو پلار واٹس پلار پلار د مور خاون اوکے فادر نو مور خاون فادر یا مای چای د کافی چای پلا نیکو ستوي هغه غته مله پتا ډیر خو چې ډیر ګران کافی دی پیدا کا څوک مده دلته نال تولي بوزي پری کده
مرمخیشه کنه زه خدا سوچ کوم چې دا انګریز د پتلون ته نوتی څنګه ده دا سوچ څه ده کې مکه ودا سوچونه دا ډیر ګران سوچونه دي خانه دا ستاسو غریب د وس کار نه دی پریږه دا سوچونه ته سوچ کوه دا دالو چنو دال ماش دال تیلیتی پر گوپی الو دا سوچونه ته کوه تو غټ سوچونه کوه ستا خو ریل گاڑی چلیږي کنه کوچونه دي چلیږي کنه دا ټول ریل گاڑی زما دی او کله دي هر ریل گاڑی څنګه چاک ورخی جب چاک تیرا کوزیږم سامانونه تیرا کوزوم څوک دي سامان را کوزولې ایکسکیوز می یس تاسو دلته سم ټایم نه یې ز یس ز زما کیږي او سلور کال خو می کیږي او جی یس فور ایئر آی ام دیر دیر یس You are foreign. Yes, yes. More flower gives you a Pakhtunista? Your father or mother? No. Pathan. My father. Your father, no, Biago Pakhtana da kana. Ha ha, more the Angreza da flower da kunde. Ha ha, no, Biago Pakhtana da kana. Ha ha ha. Na good, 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 good. My good. Father is from Pakistan. Yes, yes. My yes. mother from London. Yes, yes. Okay. Yes. Bas malam iwo ugo rai da se kana. ویم چې ګور انګلند کې چې واده وکینو پاندونه کې به لوبه کې یو واده بال تنو وکړو دا غزي انګریزي به سو کوی دا غزي انګریزي به سو کوی دا غزي یو پودری نه هغه د سی انګریزي وای چې ایران بشي انګریزانو کې به پاتې کېږي نو انګریزي به درشي کنه رورا تا له انګریزي درځي درځي ستا به عمر تیری نو په اخیری دور نو کې به تا انګریزي ځد کې وره به تیری وله انګریزي ګرانه جبه درورا مړه یار میلمانه راغلی دا غې څه خبرې وکړه ماته نیغېږي یار ماته نیغېږي یار تاسو زړه نه غواړئ چې زه لندن ته لاړ شم نه ولې مې زړه نه کیږي جی زموږ خو ډېر زړه کیږي غریبانه خلک یو ځینې وخت به ټي وي میوي کې ګورو کنه دا او د دې سره اوس هغه ټچ موبایل هم دی نو دی راته کله کله ښیي نو هغه لندن پکې راشي نو ډېر ښکلی وطن دی ژوند کیږي خو بیکاز منی منی پیسې دیس از آل ورلډ ان مای هینډ کلز مازړه غواړي انګلند ته لاړ شمه کلز مازړه غواړي دوبۍ ته لاړ شمه کلز مازړه غواړي ایتلی ته لاړ شمه دیس از آل ورلد ان مای هاند آی ام پاور صرف موبایل باندې اینڈ دیس می ناٹ پریکٹیکلی نو پریکٹیکلی ود یو اف یو گیو می چانس آی ایم ایگری ود یو گو ٹو انگلینڈ اینڈ دا خدا غین ان تپوسو کرے جی اغم ایگری دو کنه دا د زان نه ایگری شوی صبر وک کر یار نو خبره به چلیږي نو مخ کې بزی کنه رو را ها ها وای او کنه اینڈ تو انگریزی دی رالا خراب پکڑا یا تو نه خيستر روان وای بیا تاسو پاکستان کې سس سپیشل دی دلتا yes. دلتا هر دا دا سپیشل نه دا شیل تشتا دا شی نو مرندن کیشتا کی نه کی نه مو پاسه مو پاسه مو پاسه دا ویری بیگ سپیشل هر چیز کی نه دی جی خوړو نا میل فوډ فوډ یس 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 پشاوري چپل کباب د پیخور کباب چپل کباب اغا کیما او بوټه کرین او کړي تا ورشتلې کباب اوکے اوکے او د ګډ غوخه نمک باندې good good waha good sheep sheep oh okay okay sheep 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 oh, okay namak mande daka okay okay agwani ruje ha bishara ha au daga da har kisma farak dil tashta jani taz ma chem work us ma da chum si patur tau ka kana asil lag gaye zo khabar ta si patu ka ko kaagi dal paida shendal ro bish tu kana you are very intelligent yes. you sit there me yes come you sit with me Okay, okay, ma'am. Please, achhe wali. Thank you, thank you. thank you. Yeah, kasam de yukhtun o uror o khor kare baka. What's mean uror? Rang e option. Uda shukar de agi tan da pata di khabari. Jari, jari, jari. Jari means discussion. Yes, yes. Okay. You look very nice. Thank you. This is a nazar watu. Where is nazar watu? نظر وټو غلطه خبره بل خبره ده بس دسي خبري مکوئ
He says ke your fiance. No. I'm a single. Yes, yes, you're, she's single. You single? Yes. Same to me. I am also single. But this man is not single. Master adi khudai rawal. Khudai adi master rawal. Makh me di paakare. Aba gaade raake gaade. Wait, wait. Train is coming. Train is coming. Shaba, suru janda di rala. Ma da pake wa garbi mishwe da garbi. Padura. اس بخوان گئی بس انگلینڈ تا روانه مخا دا چاوی ولدا انگریز السلام علیکم یا ورحمت الله وبرکاته وای خراب شدید تکلیف تا خو خیتنی ولدا خیر میدان غرق ول سدی خوللیون وای تکلیف شدید چا خلق طویل خخ وراقون چرتن ما طویل لری خول لری خول بیا پانچی خورن بیا چولی خورن ارس خورن وغیرہ غلیون دیر خرابن خلقو ویلن دیر خوراکن نانو تا ټول گڑبڑ کڑے ان کنا شیخ او کنا پیوزے نو خورن خیٹ دست بوجے خونه د چ ہر شی دی گڑبڑ دسی ور ورزو و زمارو کینن بیا بیمارن او کنا دیر خرابن او کنا دیر خرابن چ ماو قتلن عجیبا کارن دلتا خو خوراکون کې ټول ملاوتون عین علاوه یو پلیټان اغستون خوراک کړیون ما خوراک کړیون ما نه پلیټ واغستون بل نه پلیټ واغستون په یو بالټی کې غو پکولون او بیا هغه پلیټون واپس خودل نه واغی کې بیا نور خوراک بل ورکول دستورن روایاتن کلچرن شیخ حبیبی کلچرن حیرانن انسانن تو انسانون ز انسانون مونږ باندې زناورون خوراکون کولون جوسین والا لا غنو رس والا لا ورتللون ما ورته ویلون یو دوه درې ګیلاسون جوسون سکلون چې ما ګیلاس وسکلون بل چې ګیلاس وسکلون بل غم یو بالټی کې غوپا کولون او بیا چې کی خودلن هغه کې لګ لګ داسې وبه پاتې اون هغه کې نور جوس اچول خیر دې کنه دا شیخ دستور روایات کلچر تاسو ژوندې څنګه یو نو که مونږ پاک شي نو خو به مونږ ژوندې نه پاتې کې ګور مونږ په عادت شوی وا مال خو سیلاج نو خایم جانی علاج دادې وخت خود مونږ ته غریبانان خیراتیان زمان خل د خیرات پسې ګرځېدو خیراتونه خوالی دي دا چپلی مخ والا سویلن کوچنن ایسمنن ایسمنن خپل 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 کار کون دا دا مل ما سوکن سوکن پلارو دا مطلب دے غټ رورو سوکن دا زما کسٹمرن او گاکن ها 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 وای ڈانسر شتا ها چغه والو سیرفل اسپیتالون پلانینګ اسپیتال لبه دی بوزو خودل تاسو نه کې ګوره او کنه صفائی ولا متلې دې په شټای باندې تاسو ګوره یو لګون ته مالا یو لګ وخت را کولینګ زه دې خپل ګاک سره خبره کولینګ ډیر اوس قطولینګ بیا تاسو سره پورا خبره کولینګ وای خیټه کې ډیر تکلیف شدیدون پلیزون مکسون خوراکون ګوره صوفیون شیخون تا پینځل لک روپے مال راکول جی بالکل درې لک پاتې یو جی سبا نه بل ور درې لک روپے مال راوړون بیا فلائٹ ون پړوم به فلائٹ کې تا لګل ان شاء الله او تستاړم به کارون کوي ته کوزې دل پېټرول را وستل تلون ٹھیک ہے ریات نہ کون نہ پېټرول ته کوي ته کوزې دل صحیح پېټرول را اخی جی څنګه تلخ غلی اون زده سره دې کار وبا څه نه خبرې کې پرې کې هغه په شو دا کار کوي تا دې کې دو درې ډرامان ته پټولین خیرین ولور ورته چل نور زیات پټولین نشته زیات غلان نه کولین
نو تدا سکارو کون للن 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 او یو دری لکه روپیه برابر اولون او زر تر زر تر مارا رسولون انشاءاللہ ولدی بیا فلائٹون بیا فلائٹون انشاءاللہ زون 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 دیر گران کارون دیر گران کارون یو ملک نا بل ملک تا انسانان بوت لینی زب بوت لینی دا سوچ کو ما یر آغا انگلینڈ والا آغا خزم راغا لی دا کانا انگریزا زو خوی ما چیال تا لار شم نوال تا پیسی دیری دی پوندونو کی کانا نو زو سوچ کم دبائی تا لار شما او که انگلینڈ تا لار شما دوارو ملکونو تا لار لشی دیر با دی بیزا تا کی گولی ولی خو یو ملک فیصله کوی دغل تسلو به بلار شا نو نو اغه انگلند والا بو واپس راضی ہو کنه دس نشی اغه را نشی او دل دام را ملار شي نه صحیح خو ک پد صحیح ک داس پد ناریګه بو ده برادرن واین واین یا شیخون واین واین سویلون زم تلل غواړې غختلن چلتا تلل غختلن دبي دبي نوکریون درکارون ستاغون ته فقیرون او مسکینون څنګه دوبۍ ته تللن دوبۍ ته اته لکه روپۍ لګین بهتر به کوم کړه بهتر به کوم اته نو زه خو تاسو باندې خپه کیږم اته تنخواه به څومره ایزما تنخواه خو ډېره لګون یار ډېره لګون کنه یار څومره نو پاکستاني زما په خیال یو لس لکه روپۍ وو زه باندې لکون لکه روپۍ سړی به په تیګه دی ویشتو لس لکه هغه چېرته په فلمونو کې لري کتري تا ورته زه خوایم کنه چې نو غریب سړی به لس لکه روپۍ ګټه باندې ولې نو غورځي کی به کنه وړه دلته سمه کوس زکه خو زویلون چې ډېر فقیر مسکینون نظر دې یو علي د لس لکه روپۍ سړی به یو شکی کس پویږي نو لس لکه روپۍ د ټیلا بن ټانګې کینه دته ګورن دا لس لکه روپۍ به ورکم یو میشک به زما پیسې را واپس دوه لکه بغټه کی دوه لکه بغټه کی ورکا بس خو دته ګورن زدر کوم اته لکه روپۍ زدر کوم زما پتا باندې زړه سوځي د نن دته اوس ته ګورن دته اوس ته ګورن الته خو بیا درې میاشتې پسون تنخواه تقریبا ډبلون یعنی شل لکه روپۍ اون زنده باد بس پوله او پټه او تخرڅو ما د پوله شته پټه نشته سره پوله بس څومره پیسې کوم اتل ک اتل ک مم بولو کو جی مم بولو کو بدار ام بوز دی سبا ما ما ته خیری کو غریب سړی اون او اتل ک روپۍ واغستون نه نه خیری بر ته دوا بر ته کو شل لکه روپۍ ور کته ته دا استاد سو ما مجبور اون نه نه به شیخ شیخ تاسو ما مجبور اون غریب سړی اون د دې جو دو جوندو سره ټول عمر تیر کون جنه ما خوین چې لک صبر کون لک صبر کون چې زه ټول ویزه خرسون بیا درې سلور ویزه تاسو د پاره مفت پرې دون نه نه خیر دی خیر دی فرست ټیم کې لګون ها نو دا ټیم کې یو فائدہ اون یو هم تیار اون هم تیار شیخ زه تیار اون نه پاکستان زما جنتون او زه زبا تیار شمه نو کې دي چې د حالات واقعیت می بدل شي سیخان خو سخت دی خو سخت کار غبره باندې نه کوي کنه تا ما ټول خرابون خو جنتون پاکستان خو جنتون زویم او د باندې خبرې څه کار کوي دا به په خوله باندې دا پټرول راکاږي دی دا خوله دی کوم دی احساس ډرم شانته شیخون شیخون ولا زم تللون ما سره پیسې شتون شتون الته خمون کاوا ترخه کاوس کلون چې مینس هر شی تیارون هر شی تیارون وستازون استالن اوټلون غټ جوړول دا بوتلم دا ځان سره بوتلم دا دومره زناورن ټول کوی بدل لا بوټه کرن ادا په تیلو باندې هغه بولی له وای بولی به وای دا بولی کی ډیر تیز دی شیخون ستا پټرولم بولی کون څنګه بولی بولی به څنګه لګي پټرول باندې 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 ورکا ولا داسخه کیلی نه خبر ریټ وګوره پټرول خرڅه پټرول خلک دزي خرڅي داس پټرول بس څنګه ته بل دنیا انګریزان ناشتي د دنیا خلک براشتي مالدار مالدار دا تیر تا د معمولی کار ښکاری او دا چې روزانه پدی باندې بولی کو کولون دې سره خریټونه او چتیدون نور مو چتولن نور مو چتولن بیا خلک جوړ دا نارینهون تکړون ډوړ تکړون دریوانه تکړون بس دې دینه د فون نو زما بولې کار جوړون جوړون خو اتل کر روپې اتل کر روپې غوښته سره د یو کس د دریو مانو د یو کس اتل کا ما سره خپل شته تاسو خپل غم کوي ځان لا زه ټي ټي زه خو زبا زما جی تاسو ته پیسې ملاو شي تبه ورکه اتل کا او بالکل تبه څنګه زبورې نیمه ورکه ما نیمه والته ورکه مولا
دا خبره غلطون خبره غلطون بس باتیون ما خو تاسو ته ویلون وړاندې نه لږ صبر کوون اخیری تاسو ته ویزې پرېږدون او زه چې کله رقم راغون کوم ټولې ویزې خرڅې کوم درې څلور تاسو دپاره مفتې درکوم نه مفتې ته خو هر څه ختموم کری تاسو سره راته لکه څنګه پوره کېدن پوره به شي دي پوره به شي ده وویل کهنه زه پوله پټی خرڅوم هغه م ویل ما سره شته دی هغه م ویل چې ما سره شته نو در به کېتاله بس ته تیار شه ټیکون زه لکه دله بندوبست وکوي چې د ماښام کېدو نه مخکې مخکې دله تاسو ټول پیسې راوړي ګوره بالکل جی پیسې به تاسو ته ملاو شي خو ګوره دوکه موکه رسوو نه کې هغه مړاله به سړی ده به تاسو سره دی خو نه بوتل نه نه بېخي نه بوتل شیخ فضول شک کرون گاڑی والو شاہ بنا شیخ یار سان کرے دی ہاں مجھے سے کار دی چہ دا اس ما یو کس نہ پیسے مو اس چانا دی واغ سے کم یونا یو بارانے کس او کھانا او دا دغنے دی دا سورت اخبار والا بل ٹی ٹی شو چے والا او جہانگیر جانی دے کس ہے سور بے دی واغ سے سور بے دی واغ سے اگستی مت ٹول نہ کو نیدا دا یونا می اگستی 5000 روپے پوش او دا نورنی دی بوس تلی دی روڑی کلا بروڑی اسوس پرولی خو فی الحال ما سره تقریبا 15 لک روپے دي خسرا که شاب زمای سره که زمای سره صبر کو چې ټول راغون شي درته پته زمای سره ولا که بیا سپته نه لګي بیا به مونږ که شاب زمای سره که زه تا ته غلخ کارم ا 15 لک خو در سری دي کاغه دي چرته خي دي را سره دي را که شاب زمای سره مال را که نو لک صبر خو که کرم نه تا وندو نه تا دي نه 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 زمای سره که شاب مال ټول راغون شي بیا به نه نه بیا نه اوس مال زمای سره که نور سره بیا ګورو چا غي در کې شاب زمای سره ول را که مال اوس یو لک روپے در سی یو لک اوس زمای یو لک روپے رسی دا ما چې دا دومره خواريو که ټول می دومره دوکه که اغه ټی ټی اغه چاو والا اغه کولی دا ټول شما دوکه کا دا مازغه خراب تا چې دوکه کول یو کس په دې دوکه کول په دې چې زبتا سره ودا کوم لندن ته نه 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 ما ټول دوکه کا ما ټول سره خدمتینه خبرو کی ما دوکل په ویزو باندې او د دلته د پاکستانیانو ټول څه پته ده چې دوبه نو موري او د سه عربی روی نه پدې دا دوبه ته دومره نه خوشاليږي ها ای لندن ته خوشاليږي اکولی خو مې بالکل دوکه کړی هغه تاسو زه لندن ته زه مو ته سره د بوزم زه مې سوال مال راکړه یو لکلی نه نه زه یو لک نه لمه مال باندې مې راکړه چې 15 لک روپے ته مال راکړه زمانی مې شکر دے نینو اتل لک روپے تلے وی دا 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 جانی بو سو وخ راضی چی غ خبر کما کنا بیا دی ما جگر کو اللہ بیا خود بچی نہ تے زکڑے لا پتیر کان علاوہ یار لگے کان علاوہ اچو کی خوان راضی مالا بیا خسے په حالو کیا حبیبی ٹھیک ٹھاک لالے او هو هاي هاو ار یو هلو هاو ار یو ام فائن هاو ار یو سلونا کی په حالو کا یا حبیبی زبردست کا کم خوا سفر کا ویئر یو گوئنگ ملتان تتللون ملتان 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 نه نه ملتان ته والے زئی ملتان بدل ته جوړ کو کنا دل ته ګور تاسو به دومره ګرمي وشي دومره ګرمي وشي چې ملتان به تاسو نه ایر شي تاسو لک شانتا ما ته دم وی وي تاسو سره ټیکټ شته ټیکټ ها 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 سره ټیکټ اشته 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 شتون شتون دا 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 لک د سکه ولی دا د سکه کنا ته ته در خیم کنا ولی ولی دا ګرمي ګرمي دا ته ګرمي شوی دی ګرمي بار راشي بار راکشه اے انګلند اے دبي بار راکشه بار راکشه څه کوي خدای ته وګوره بار راکشه څه کوي په تمیز بار راکشه تاسو مونږ څه ګڼلې ها ولی سيته شو کوزیګون کوزیګون
فرادین دی فرادین او کنا نه دا غ دبی نه راغلی نه دا انگلینڈ نه راغلی دا کم دی راغلی یو دا 400 دی نه راغلی دی او دا نوخار نه راغلی دا یو زی شوی دی چرتا ها ا دې رښتیا وای اهلا وسهلا مرحبا يا حبيبي دا صافاك سافر غفاك سافر غفاك ته کنا گرمی گرمی زکه خو مرتبه وای صافاك او تم دا انگریزی منگریزی پری دا کرے گرمی گرمی ځان له انگریزی سره کړی دا افاقه صافاله کته صافا افاقه اخواکون اخواکون او دا چشمیم دا چشمیم اخواکا چشمه اخواکون اخواک اخواکون ته خدای دې غر کړه صبر وکړه صبر وکړه صبر وکړه صبر وکړه اے گزار نه گزار نه کی پختو سما کا سیدا پختو هوا سیدا پختو هوا وې سما پختو هوا گزار نه کی گزار نه کی وی وی سمشه اون تو باسا اون تو باسا تاسو پوی کیدا اون تو باسا نه نو اون د نو باسا ما غواړم ته وته بس بس وته وته راځه چې دې خوړه اته ماسکه مرزا انګلند به ماسکه ناراضي غواړه ها نه نه ها دې دې خوړه دې خوړه یاره ته ما چرته لیدلې چرته لیدلې دې به نه غلطه یی چې چرته کې د غټو لوجو دیګ نه لګې مونږه جی د سټیج اکټران یو ها او اکټران دی دوانه یو دوانه یو نه تاسو اکټران نه تاسو فراډه نه اسې دا تاسو مونږ نه پیسې والے ها دا مجبور هغه غریب غری والے نه راغله هغه نه څلور لک روپے غریب څنګه راټولې کړې وي مو تاسو ته خبره کوي ایکسپلین کو تاسو نه پاره خبره تاسو خپل فنکاری په مونږ باندې ازماوله دا غریبانه خو تباګ دغه په سوم باندې 3 لک روپے راوغستې هغه غریب تو ګورا هغه به کوم دی پیدا کړی کرونا دومره تباګ کړی ټول سټیجونه ختم کړی بالکل کار نشته کله شو ولګي او په خیره کې چې هرڅه تیار شي دا موته ځان تیار کوچ اورل وی بیا کینسل کوچ بس ورو نه برازي حال ته سو کم بیا دا غین نه لري په منګ را لای نو منګ به باندې ګډې ده بچانه وصول کو دا گزاره خو کو سخرو بنه دا رسول ته وګوره دغه فنکاران نمونه واخلې اغي غریبانان بدنام کوي دغه بد خلک دي ممس کې بد پکې ستا زغند کی او دی جنې ته وګوره ته دوم را خېسته تا ته د چی شي کمې دي وعده دې کړې دي منګ په فرات کې اني وې تور ته خلچنګ چنګ کې نه نه وې ما سي ته پوس میته و اسی ته پوس غره زګه ته تر اې دکم نه نه تر تر باندې او تر کوم دي پیښور پیښور کې دکم جی خاص ته پیښور خاص د پیښور پیښور خډیر غټ ته تر نو خار رسیدلې ها خوانه تنګي تر رسیدلې تر کوم جی خاص ته پیښور یم کور پتا کور پتا ته والا پلار لو لو ورشا وې لور دې فراډین دا کارونه شروع کړي خلکو نه پیسې وې فراډین نه یو کار نشته کار نو منګله والے کار ګوري وسیرانه والے مونږ وینځه چې لګي ډیره بچانه حالت درګه حالت درګه لګي لګي را پیدا کو نو څه گزاره مې په وسیله لګي لګي ما لګي لګي ډیره خوم دی دا لګي لګي بیا اتلکا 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 دا خدای زستا په لاله کې لیم راغله یعنی اتول کو پس یو مام منډی تړلی والے دا سو لکه شروع را دا دومره پیسې ته خلکو نه اخلي دا دا گزاره ته کې په دې ګرانه کې زما په خیال دا هیڅ هم نه دی نه نه دومره ګاری نه لګر چې اوس ته یو کس نه تل کر په دا ګرانی دا ګوره زمو خو بیا هم کار نشته چې سټیج وی نو زمو کار راوای تاسو خو بیا هم خیر او ته سمره ډیره پیسې ګټای زه ته خو پرې دا ته مونږ سره کولی شه دلته به یو نیم سل کولیان کی برتی کما بس سر کمی سواد او سپین پرتو لوډرز کار کوا دا دا کولالو مزدوری د خدای د خر کړه فرالو نه مکوا دا د بار دی بیمار د انصاف کو کو زما دی وجود ته وګور سکولی زو جوړ دی شه ما هته دی کدی د خپل ور دی راغړ ما نه هغه ټی ټی سیب دی ټی ټی سیب تعلیم دی دی ورته لپاره تعلیم ضروری او تاسو تعلیم شته نه نشته بیا دا ور دی سره درکم یا ته چا والا شه یا اخبار والا شه ورځم یو خو حدا جاری مونږ بسکو جام مونږ بسکو بیا نه نه ما تاسو هغه چل خیمه سړیا زمونږ دا کار د بیا دې شروع کی کنه اما ته وګوره تم سم دم کمی پر دوه چې او پړو نه په سره تترانه پښتنه ښکاری دی خو مرادا اخو چا جانی ها دا چې وخت دې سیشن ترالو ځان عربي جوړ کړو نو دا د چرګو غړو مونږ دې په اون اون باندې زمونږ خلاص تړي کا خدای دې غرکا هر ټکی پسې هم اون لګولو هر ټکی پسې هم اون لګولو ټیټی ها دا غریب را سره برباد ہے پدی خاندا بول بٹول اس پر ستری شماری یو دوا دری سالو تی تی بیا وی تی تی یرا قسم دے تی تی پارا سکا کنا خیر دے تو باو کچ دس کار ب بین کے تو بیا سم نوے نہ نہ ای سم نوے ابو پہلے پیسے بم نہ واڑے کنا تی تی نہ نہ حضرت توبہ تم توبہ کا زگت توبہ کا دا خپسے ز توبہ کو سیدزه ماپ نکړې زما ماپ ستا پشان مشرانی چې ټول قومونه ځان له برباد کړي
پیاو خندا ماتی کی ماتی جنای ته جنای ته بو سویو اے دغه جنای وی نسترګی نوری وڑی نو بس وڑی کی دغه ټو ټو وڑی کی بدل نه پس دا کارونه کوي روکه چې سټی ډرامې بندشي یا شوګانې بندشي نو بیا سکار روزگار کوي د حق ولالو مزدوری کوي صحیح ده مونږ سلار شو دی خو پریدا کنه دا پریمی سا نه مونږ لګاو په خپل مخ په دا ما سره راغلی دی کنه ما سره به یو زیزی زی لار شي او بیا دا سی کارونه نه کوي نه کوي توبه ده توبه ستاسو واده شوی دی نه دی شوی نه زمام نه دی شوی دی کی زما سره ګناه ده چې تا واده نه دی شوی وای دا څه خندا ما ته ته پوسونه ده نه ټی ټی او رکا ټی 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 اسی ټی ټی ته پوسونه ده واده ده نه نو کی څومره به خوانده ټی ټی دا لکه شابه چې زو